ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين ده حضرت عیسیٰ علیہ السلام متعلق میں خبرہ تیرہ جمعہ کڑے وا او دا یہودیانو اذا غب حق کے کم دا ظلم ارادہ وا دا غیم امس بیان کڑے د عیسی علیہ السلام چې کوم خاص مرګری او اغه ته به حواریین وي او حواریین به ورته ولې وي نو بعض علما وایي چې دې بس پینې جامع غستلې پاکه صفا لکه اوسم چې کوم خلق منس او دس کوي دا چې د نیکانو مجلس کې ناشته کوي نو پاکې او سپینې جامې اغوندي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سپینو جامو صفتم کړی دی چې بهترین خیر و ثیابکم البیض ستاسو بهترې جامې سپینې دي او بیا فرمایي چې کفنو فیها موتاکم مړي چې ښخوی نو په سپینه جامه کې په سپین څادر کې ښخ کړئ ناغی بس پین جامع غستلے زکا ورطا حواریین وی بعض علماء وی نا حور دے صفا والی و سپین والی تا وی دادی زلون صفاو لصفا عقائدهم زلون صفاو پاکو دا عیسیٰ علیہ السلام پا سچا مسلمانانو زکا ورطا حواریین وی بعض علماء وی چه ندی با جامع سپینولی دو بیانو او ما تاسو تا تیر جمعه ویلی موچی لدی او معجزه عیسی علیہ السلام لیده و نو داغا معجزه دا وجه ندی بیا پا عیسی علیہ السلام دی ایمان رو مسلمانان شو او ذاتی جامع پاکون که او جامع سپینون که دو بیان او دیر معجزه دا عیسی علیہ السلام دا نزدین لیده و نو دی خاص برگری سو کوئی دوی با کبان پاکول خرسول بے او دی اوزل دریاب کے جالونا اچول حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ دا پاس را رہا وی سکوے وی من کبان نیسو وی دی دریاب تو غرزوے کم اغیو تدا سیو قتل اتنا بلد ہے دا کبان و دا نیو خو خپل خپل زین ہے دید ابو کے کبان نشتا رازہ من د کبان خپل زین دی خپل ګدرونه دی اغه کې کبان نشته وی تاسو غورځوي هم دلته کبان شته بهر کې دی وسره کلک شو مرګروي وب غورځو جالونه دالکو مشور الک دی عیسی علیه السلام کو خلکو پیجنده ډېرې معجزې ته ښکار شوی وی جالونه غورځو چې وی غورځول دومره کبان پکې لاندې رالل چې بیا اغه د روچتولو طاقت نه لرل یدا جالونه قمراغون کل کبان خو پکرال خدا بو د دریاب نه روباسو څنګه عیسی علیہ السلام د رب العالمین ښکارا معجزه ورکړې وې نو د حواریینو د حضرت عیسی علیہ السلام دا معجزه لیدې وې
اگی تپتا و چدا دا اللہ رشتون پیغمبر دے ایمان پی روڑے ہو او کم دیتا چی با عیسیٰ علیہ السلام گردے دے دی با سرو نا عیسیٰ علیہ السلام پیغمبری دا سے وچی زی پا زی با علاقہ پا علاقہ گردے دے یو زی کے خاص اقامت نو یو کلی کی دعوت اگی نبل کلی تزا اگی نبل کلی تزا زی پا زی دا ارچا کور لا دا ارچا بیٹک لا او دا ارچا اجرے لو چی کم زی با گنڈا و دے بورتا او دعوت دا دین دا اللہ بے ورکو وی جزان سر بے یو کنڈول گردو یو جام یو کونٹے او یو گومنز دا دری سیزون حضرت عیسیٰ علیہ السلام سر بو دا جامون علاوہ نور جزان سر ایسم نگردو ہر سیز نے جزان سات وی پا دنیا کی دا مسافر دا غفل جن دے او نبی علیہ السلام ہم فرمائی کہ دا دنیا مثال دے یو انسان دا سے دے لکا مسافر بلکہ مسافرم نہ دلار تیرے دن کے مسافر خو بیا می اوزے کے دم کی دان سے جوڑا جامے گرزئی نہ پلار کے وسڑے تیری کے ٹھکانے نہیں معلوم نو حضرت عیسی علیہ السلام ام داسیو مسیح ورتا وئی عیسی علیہ السلام تے پلار سفر کون کے گرزئی دن کے نیو جام دو بود پارا او یو گمن نیو سڑے اول چگا دلختی نہ پلا پاو بلا رشتے اس کے لیے او ہو ما کو جام دان سارا گردو چدا پکے بس کم دا جام نہ بغیر خوب او بس کے لیے کیگی اگے گردو او گومن دی دا پار چلا خپل وخت پہ گومنس کی وی پلا رتے ندی او بل کسو اگا پ مخلف وا چولا مخسری و انزل نو بیا پدے گوتو باندې لا خپل گرا وارولا گوتا کی دا گوتے دی گرا کی ور کولے او اگے وارول وی ما خو وی بغیر دا گومن نہ وخت نہ واریگی دا خو دا گومن نہ بغیر هم دا سر او دا وخت واریدل کی گومن نه مر پسو گردول دا غت امسا او ضروری جامع با سره او کوسه په کوسه او زی په زی به ګرځېده او خلکو ته به دعوت ورکو حواریین مرګري خلکو کې ډېر زیات مشهور شوی انتهایی زیات ځکه چې یو انسان د الله په حکم مړې جم دی کوي برګ مرض والا او ړوند انسان دا د الله په حکم جم دی کوي دومره شهرت یې مونته او نوجوان څلوېښتو کالو ته عمر لا نه دی رسېدلی بل انا کانا ولا رب العالمین پیغمبری ورکلی وا دیر لوی شہرت منتیو نو ار چا بات دا موجزو مطالبہ کولا نو یوزل دی حواریین و دی خپل و مرگرو تی یوزل کی مطالبہ اکلا اے عیسیٰ اس قال الحواریون یا عیسیٰ ابن مریم هل یستطیع ربک ان ینزل علینا مائدتا من السماء وی اللہ تعالی دا سبو کی اے عیسیٰ اللہ و دا سبو کی کہ دا اسمان نا تیار خوراک مونگ لرا نازل کی لگی آئیو کنا تاثر خدمت کو خلق نا دعوت ورکو اللہ تا خلق بلو کہ دا پخلی ناو دا دے گٹے وٹے ناو دا دے دوبی توب ناو دا نورو قصو پہ سونا خلاص چو تیار خوراک رازی عیسیٰ علیہ السلام کو پیشو کم قوم چے معجزہ غختے دا او بے پی ایمان ندے روڑے اگا قوم اللہ تبا کرے دا اسی کا معجزہ راغلی لے پیغمبر او چا منلی نہ نو اللہ نے تباہ کرے او چے غختے دا او دا غیر دا پاسے مون من نو بیا قوم اللہ تباہ کئی نو عیسی علیہ السلام کو پوی شو چے دا معجزہ خود یو غختا او دا خو اللہ کول شو بے کی او کہ بیا پہ سو ایمان رو نڑی یا سو کہ انکار کی تباہ بشی و اتق اللہ ان کنتم مؤمنین کہ مسلمانان یہ ربی خبر نہ پرے دو کہ مکہ وے پاس اللہ تا توبہ واسے پاک کرے دس کرے لگی معجزے مولی دے دیور تا سوئی دیور تا وئی چنا من یو مقصد دے پدے کے زمون پکی دا مقصد دے کدا با تیار خوراک رازی یو درستخان یو خوانچہ براشی او زمون دا پاربام خوشحالی وی او دا رب العالمین دا پاربام یو نخبی یا اللہ یا قدرت یو نخبی او دا خلقم غوالی دا دی ورمان ممکنشی نو ممکن دا چلیر خلق نورم مسلمانان شی دا موجزہ ہوئی نلیر خلق با مسلمانان شی حضرت عیسیٰ علیہ السلام مجبورک رب العالمین تا رجوع اوکلوی بار صحرا تا وط میدان تا دو رکات نفل اوکلل او زرے جامع واغست لکا دا جزے اللہ چی سوالم قبلی پا جزے کے قبلی شکل دا جزے جوڑ کا جامع دا جزے جوڑ لکا رب العالمین تا لاس انے ہو اللہم ربنا انزل علینا مائدتا من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك يا الله تعالى سؤالكم اللهم ربنا قرأ خلق وي عيسى عيسى يانو إذا خدير
تو کوئی دا اللہ زویرے دروغ تو دروغ ہوئی سبحانک هذا بہتان عظیم اگا اللہ تسوال کی اللہم یا اللہ ربنا اے زمون پروردگار اللہ تسوالو کا حواری تو اشارت ہو دے گے نما پا دعا امین ہوئے انزل علینا مائدتا من السماء دا اسمان نیو خوان چرا ترا نازل لکی دا اسمان نیو زکا کہ دا زمکی دا رزق چی من کرو دام دا اللہ دیکن کہ دا تپا کما خوانچا پر لط راتاو کے ورتکینے نداخو که اللہ پیدا نکی نمنگے پیدا کنی شو پخ پنا غنم یا جوار خودا اللہ دا زمکی نریستی دا خودا اللہ قدرت و طاقت تی تپا ہمیں محنت کیا رو باسی اللہ وی نداخو مستان اخو اللہ دا اسمان نو این غوارو مائدتا من السما چی اسمان نرا روانی و پستر گویوینو تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا واللازم من خلق دا قارم دا خوش علي زريعي أو دا رستنو خلق دا قارم دا خوش علي زريعي وآية منك واللاستا يو قدرت يو موجزش خلق اويني أو خلق في إيمان روري موجزش دي الله تي وصواله چه سواله اوكو عيسى عليه السلام دي خبل قوم تويلو يقول يو خبركم موجزة برازي خوکب ددی معجزه سرم د الله د قدرت نه انکار وکړو الله ذل جلال پخپلا فرمایلی قران حکیم کې الله فرمایلی وی جدا بنازلوم خوکب ددی سرم دوی انکار وکړو لا اعذبنهم عذابا لا اعذبه احدا من العالمین دا سه سزا ورکم چې مخلوق د خدای له په پزما کې دا سه سزا چرته نیول ګوره پوی کا په مخلوق د الله له په دا سه دا عبرت سزا چارم نی ور کړه کدیر چا بیا ور کو ایک بس وینم ایمان با خام خام دا موجوده زمونگا الله تعالی سوالو کا کارش دیو کړه رب العالمین په حضور کې دعا وکړه لا وای چې یو سپین اوریا زرانا هغه سپین اوریا ضرور راخ کته کېدل او دا ټول حواریین او د عیسی علی السلام مرګری او چه سمرا مسلمانانو دا سه تماشگیر دارالی طول ورطا سوالار دی پا تماشا دک سپینا مزیدار خشتوری از رالی و غنڈا وغرا کزی گی راخ کتکی گی راخ کتکی گی راخ کتکی گی زمکی ترہو رسیده یو کلاو میدان کے اوری از رالی خلق قصر سپینا اوری ازی نی بلشینی نی اغا اوری از که دن اللہ یو درستخان دا کس چه سمکی تا اغا اوری از رالی اوری از ختم شوا نو درستخان راخ کارا شو لو درستخان او پاغ درستخان د پاسا خوراکونه پراته دي او بیا په د پاسا یو بل درستخان پروت دی لکه څوک میلملا په خوانچه کې څه شی وروړي د پاسا په یو بل درستخان پروت دی چې خوراک پی پټ حضرت عیسی علیه السلام فورا الله ته په سجده پرېوت د رب العالمین شکر یې ادا او ویم جاړل چې الله زستا شکر ادا کوم زما سوال دې قبول کړ یو لویه معجزه دې راښکاره کړه الله دا موجوده ده ما دا قوم اور دی خلق دا برباده او دا هلاکت ذریعه مگر دا وی جل اعلان یو کو وستاسو سوال قبول شو الله دا اسمان نظر تخوان چرا تو ذکر خو غور شرط پکې دی چې مالدار بدا نخوري غریبانان به خوري او خصوصا اغه خلق چې اغه بیمارانی رنزورانی اغه خلق به مخکې کوي لومبه به خوري خوري دارو به روز خوري خو مالدار به نخوري سره غریب به خوري د شرط مخکې نه مالدار او سره خو مالدار او تویل چې نه مو پارسه پوره دي دا موجوده راخاره کې دا غریبانه نه خوړي زمونږه نوکران او دا چاکران نه خوړي دا به نه دا شرط یو سره مخکې تړل وي راځي دا ټول غریب او ترا یو ځای کړل چې څومره بیماران او دی وترا یو ځای کړل دی خو خلک خوشاله وي خوړی وي نه دا الله رسول لومبه به په شورو تکې وي په مې مخوړی وي نه لومبه شورو به په تکې درستخان نه غسر لري کاغه کپڑا او داس خوشبوئی تلا داس خوشبوئی چې په مخ د ځمکه داس خوشبوئی چرته چانه و محسوس کړ اعلی کله بڑا سو خوشبوئی او بیا چې وکتل سو پکې یو کبو پکې یو مې ټول درستخان د سر نه ترویخه پور یو ورویت شوی کب دا میاس کې پروت دی او غیر چا پیره چې په دغه علاقه کې کم قسم ترکارې خوراکونو داغي دونگی یعنی داغی لوخی داغی کٹوے پرتے ہو قسم اغا زمانہ کے چھے کم قسم ترکاری ہوا اغا ترکاری داغی زی پا زی کٹوے لگی دلی دی داغی دونگی داغی لوخی پرتے دی او ورسرا میوے اغا زمانہ کے بی موسم میوے چھے سمرا وے اغا میوے تا گیر چاپی را پرتی دی تا
تر دې حده پورې زمونږ کتابونه لیکي چې سرکا اچارونه خواږه، یعنی کوم نعمت چې د رب العالمین و د هغه ټولو نعمتونو نه درڅخه انډک، او مینځ کې روید شوی مزیدار علاقه پروت دی. لګیا دي خوراک شروع شو، خلکو ته خوراک وکړو، د الله درستخان، الله اکبر، زمونږ د انسان درستخان، او بیا د رب العالمین د سخی ذات درستخان، او چې د پیغمبر موجود دی او د پیغمبر په دعا راغلی. نو دې کې کزه ډېر تقریر وکړم چې داشې او پکې داشې او پکې دا نو دا زه نشم کړو. فایده او برکت پکې سو، داسې ډوډۍ چې چا څومره به خوړه، شربتونه ورسره، اعلی قسم زنجبیل د جنت شربتونه ورسره، هغه ورسره څکا. نه خو په دې ډوډۍ کې داشته چې چا به خېټه خرابه، نه پکې داشته چې په چا به دل راولي، ولې د الله مېلمستیا ده. نه په دې خوراک کې داشته چې چا له به تکلیف ورکړي، بلکې کوم بیمار چې وړی خوري جوړېږي، دا پکې بیل برکت دی. څومره مریضان چې راځي او خوراک ته خوري جوړېږي، د ډاکټر او د طبیبانو نه خلک خلاص شو. بعض علماوی روزانه به دا خوانچه راتله، او بعض علماوی نه، یو د اتوار په ورځ به راتله، خلک به ورته ناست وو. خو دا بعض علما چې څوک وي د اتوار په ورځ به راتله، چې دغې خلکو به دغه اتوار له دې نه ډوډۍ وخوړه، تر بل اتوار پورې به معلوم ډوډۍ ته به ضرورت نه محسوس. او څوک وینه چې روزانه به راتله، دوی به ورته ناست وو، دغه سپینه وریځ به راغله، او د هغې په منځ کې به خوانچه راښکاره شوه، او د عیسی علیه السلام به ته هغه د پاسه کپله لرې کړه، او لاندې به پکې هغه درود شوی کب او ګرچاپېره قسم قسم مېوې به وي، او د دنیا بیماران او مریضان به راتلل، خوراک به ته کو جوړېدل. به چالیس دن څلوېښت ورځې پرله پسې دا خوراک راغی، څلوېښت ورځې متواتر. سازش شروع شو، صاحب سازشونه غوښته کنه، ړومبې هغه مالدارو سازش شروع کو. دا ولی هغوی ته تکلیف وو، هغوی خدا وي چې زمونږ دا نوکران او چاکران دي، دا کار به مونږ لکه یو ډوډۍ به د عیسی علیه السلام خوري، ډوډۍ به د خدای د عیسی علیه السلام به وخوري، هغه کار به مونږ لکه هغوی چې تیارو مونږ ته هغوی د خانانو کار کوو. لیونیانو چې بیا کارونه کوو، لاړل کورونو کې ډډې وواي، ډېره که زمونږ کار بل کار کوو، ډوډۍ له خلک کارونه کوي، ډوډۍ مونږ ته جنت ته تیاره ملاویږي، پتا څوک سکے چې دا څکا ټوکړه موکړه به ته راکې تیارې میوې. او صاحب د خان نه د هغوی خوراک مزیدار شو، ولې د جنت خوراک دی، او قسم قسم میوې دي، او چې دا میوې دي ورته کېښودې، او د جنت خوراک دی، او پکې بیمارتیا هم نشته، او روغ صحت پکې شته. نه چا کار سره چې پردي خدمتونه ډوډۍ دپاره کړي. هغې ویل دا څه په مصیبت اوري، دا زمونږ چې کوم زه نوکران وو، کوم زمیندار وو، کوم کار به راله کو مذاب کارونه به راله څوک دی. ها اخو حکیمانو ډاکترانو غوبل جوړ کړه، هغوی بوکړ تانکو چې زمونږ قصه ختمه شوه، خرابه شوه. ولې د دې ګټه خو په دې کې چې څومره خلک نه جوړ نه دکان روانې، اوس خلک جوړ شو. او زمانه د چا وه؟ زمانه د حکمت او د طب، د هغه لویو لویو بلاګانو چې هغه د زمانې لوی لوی فیثاغورس او دغه خلک چې د طب لوی لوی کتابونه یې لیکلي، او د دنیا خلک به هغوی له راتلل. دغې خلکو دور او زمانه ده. ارسطو، ارسطاطالیس، تاسو ارسطو نوم بخریدلي په طب کې، دغه زمانه او دغه دور دی. هغې وی اوهو، دا عیسی علیه السلام زمونږ رزق کې ګوتې ووهلې، دا دې څوکړل. مونږ له اوس څوک راځي نه، ټول خلک ستا په ډوډۍ جوړېږي نه، مونږ خو دکانونه دغه تش په کورسو ناست یو، مونږ له څوک چېرته راځي؟ هغې ځان نه غم جوړ کړو، او لویه پراپیګنډا جوړه کړه. هذا سحر مبین، دا خو جادو دی، دوکه ده، سحر دی. دا څه کوې؟ د تیارې به بلد شې، سبا به دا رزق نه، بیا به هم کار ته ډډې نه لګي، څه کوې؟ خلک یې روچت کړل. صاحب لویه هنګامه جوړه شوه، عیسی علیه السلام پس لویه نفرت، بادشاه هم روچت شو، د بادشاه وزیران او دا خلک لوی غوبل یې جوړ کړ. یاره دا خلک خو مصیبت یې مونږ ته جوړ کړی دی. کله ماشومانو ته وایي کور کې هغه ګوټ کې خوراک کړو، ته شراب واخله، ټول ماشومان لاته په دې لمسی، کله دا شی کوي، کله هغه شی کوي، دا څنګه مسله جوړه شوله؟ بس عیسی علیه السلام خو پوه شو. بیا دومره ظالمان، دا د یهود وګوره ښه، دا ټوله خبره مې هم دې لپاره شروع کړې ده. دا سازشیان ټول یهودیان، یهود د زمانې، دا دغه وخت کې بل مذهب نو یهودیانو، او عیسی علیه السلام پکې راغی، دغه حواریین د عیسی علیه السلام ملګري، دا عیسایان، باقي چې څومره ټول یهودیان. دوی پراپیګنډا جوړه کړه، بادشاه ته وایي دا عیسی علیه السلام وجد پکار، دنه دا وطن خلاصول پکار، دا خو به سبا بادشاه سلامت ستا فوج کې هم څوک نوکری نه کوي، ستا پولیس کې به هم څوک نوکری نه کوي، ستا خدمت به هم څوک نه کوي، ځکه تیار ډوډۍ ورته میلاوي. سبا بوله دا پیغمبر
دیر جامع بندو بس مکی دا عرص والا تا نظام کل مفلوک چی دا بس کرو اچھے کم و خلق و فاغ دے دو عیسیٰ علیہ السلام مقابل شورو قلا اللہ ویدو کن لأعذبهم عذابا لا اعذبه سنگلے احدا من العالمین دا سے سزا باورکم چی پا مخدز مکبہ میں گوری بیا چیلنی ورکڑے اگا سزا سوا دے برس سزا اگا داو چی اللہ طول خنزیران کرے سوران و خنزیران تیجو شکلو نے بدل تو تاریخ لکی سترگو نوے اوخ کے بیدے آواز بچاور کر فلان کے دا فلان کی زوے نسر بے اوڑا یا سور بے کسر اوڑا چیزیم بل بے آواز ورکا روڑ با ولراغی فلان کے دا فلان کی زوے بل سور بے سر اوڑا چیزا خوزے خبر نشوی کون شکل دا سور گرد دل دا سور سرمن دا سور دا خنزیر گورا خنزیر با دے طولو حیواناتو کدر گندو پلیت حیوان دکا خوب اللہ حرام کرد دا خنزیر خوراک سر گندگی انسان چاہو دس مات کی او انسان تے پاسی خنزیر راشو مک گندگی اکھلی خوراکی گندگی دا دکا خوال اللہ نجس حرام دی خنزیر تول خنزیران شو اور وزی پر تول مردار کم قام چی مسخ شوی دے و شکلی بدل شوی دے اور وزو کی در در ناغا مردار شوی وزی خلق کوئی دا بیزوگان و داوی آغا قام دے چی آغا مخی اللہ شکلون بدل آغی اولاد دے کہ اللہ چاہلے شکلوں نے بدل کری نا کم قون چے مسخ شید آگوی وہ روزوں نزیاد جن نی وہ روزوں کے دن نمبرش ادھی بیزوگانوں کو شکل بازی قومنا مسخ شید چے آغا سوران و خنزیران شو بس علاقہ کے نورم غوبل جوڑ اخو دا چابا پلارو دا چابا رورو دا چابا زویو پچ بس لوے پراپیگنڈا جوڑا شو چے رب دا عیسیٰ علیہ السلام بات شاعتا خلق رجوع بلچے حضرت یحییٰ علیہ السلام میں پچاڑا لال کرے دے پس سونو پیغمبرانی شہیدان کرے دے دے یہودیان بس بات چاہ اعلانوں پر کم دیکھ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ویراوی نسے بس حضرت علاج داری جنے بوجود ریدوی اینا او دل من سزاور کن عیسیٰ علیہ السلام سرد ریخ پلو حواریین و مرگرو کل یو زیتا کل بل زیتا غطا خو پتا جدا خود پیغمبران دا وجلو بلد خلق دیکھو پشواروس کے دن پسونو پیغمبران وجلی دا یہودیان دا دیر انتہائی سازشیان دی پزلے کے چکم سازش بروت تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خلاف خواتا پتہ وچلا دا اللہ پیغمبر فلما جاءہم ما عرفو بھی ما عرفو کفرو بھی اللہ قرآن کے فرمائی وچے اگا پیغمبر ولراغ چی دی اپی جل چلا دا اللہ رشدون پیغمبر دے بے پیدا پاسا کفرو نبی علیہ السلام میں پیجن دور تپا تو داغی پر کتابوں کے باقیدہ نبی علیہ السلام اوصاف موجود پراتو چی داخل زمانے پیغمبر بدا دی خلپو تبیوے وی گوانے داخل زمانے پیغمبر بیو دا بے شکلی دا سے کار بکیو دا سے اوصاف پیویو مونگ بدا غم رستا کو لکو چی مونگ دا مہدی او یا دا عیسیٰ علیہ السلام خبری کو دا سے بدا یہود دا نبی علیہ السلام سپتو نہ کن خوچے پیغمبر علیہ السلام سنگ مدینے منوری تراغی او دوی تا پتاو لگی دلا اوہو دا خوبو زمون مشری ختمی گی کپا دی ایمان روڑو نو کفر ہے خود مدینے خلق ولی مسلمانان شو زکا دیو تا دا پیغمبر علیہ السلام اگا اوصاف بیان کری تی نبی علیہ السلام راگی روی خوب پیجن تیو دا خو واقعی رشتو نی پیغمبر دا خو ماغا دی که یہود منتا دا آغا صفتو نا بیانا ور دی خو ماغا کار کئی چی منتا با یہودو سوے نو دا مدینی خلقو چی دا یہودو نس کم صفت او رے دلیو دا آغا صفت پا بنیاد آغی پا پیغمبر علیہ السلام ایمان رو او یہود پی کافر پا دیشو عبداللہ ابن سلام لو یہودی وقت دا یہودیان و مشروع راغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا مخاما خورتاو دلید یو سو تپوسو نیتے اکڑت پاگا ٹک خودے پاک مسلمان کا وی این وجہ کا لیسا بے وجہ کا زابن اے پیغمبر استا مخ دا دروغ جن سڑی مخ نہ دیکھو تو مانگا پیغمبر کی زمان پا کتابونو کی داخل زمانی پیغمبر کم سپت دیکھو تو مانگا خوی دا اللہ رسولہ دا سے کارو کتی یہود اللہ لڑشا زبادان پٹ کم رک بنا کہے چی عبداللہ ابن سلام مسلمان شوید ولی خلکو تا پتاو لگی دنو بیا با قصہ بدلے رک مکو زباغی کی کینم دے لارٹول یہودی را گون تا سرا دے آخر زمانی دا دعوی کی دا پیغمبر ہے سو خبر وصل اکو نبی علیہ السلام والا تا پوستے کئی مخ کی خوی اگر ایمان روڑے زانے پٹ کم وی عبداللہ ابن سلام تاسو کی سوکشتا وی آو جی وی سنگ سڑے دے وی خیرنا مون پولو کے غور سڑے دے بہترین وی نصب سنگ دے ابن خیرنا زمون پر بہترین نصب والا سڑے
بہترین پلار نکا پا نصب دیر آلا و دیر بہترین و دیر خسر دیر وی کدا عبداللہ ابن سلام مسلمان شی تاسو بے ایمان دولا آوی خدا ری اگر ایمان نو ساتی آدھے خدا ری ایمان نو ساتی ستا دی ایمان اگر اسلام نروڑی وی کم یو دی اولی گا اپاسے دا وی اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسول دکا نبی علیہ السلام ہمکی دعوت ورکڑی آگی سوالون جوابون ام ورکڑی وی تاسو چی سووی مو پی جند او ترشتون پیغمبر او دا مادر باندی ایمان دی اس وی سوائے وی شر و ناب ابن شدن وی گندہ سڑی بل نشتا و نسبی وی دا خراب سڑی دا وی نبی علیہ السلام تا عبداللہ علیہ السلام وی سیب نگی نیاری دن دو دا بہتان والا پک پلا وی ان الیہود قوم بہتن عبداللہ علیہ السلام وی دا مادر قوم یہود دا سے قوم دی چی بہتانو نتڑی یہ دلتے چاہتا پوسو کوئی قرآن حکیم کہ اللہ فرمائی یعرفونہو کما یعرفون ابناء کہ یہودیان دا نبی علیہ السلام دا سے پیجن کہ دے رشتوں نے پیغمبر دے لکا خپل بچے چے سڑی سنگ پیجن جلا دماز بے وی دا رشتی آری عبداللہ ابن سلام ورتسوئی وی بالکل وی پا خپل و بچو کم شک شتاو پا دا کم شک نشتا دا خپل و بچو نے خپ پیجن چلا دا اللہ رشتوں نے پیغمبر دے وی زکا بچو کم شک زکا دے چے پتہ نہیں لگی چے دا خزم غلطی نہیں کری منتا پتہ نہیں لگی وچے او دکم دا شک نشتا دارا تا پورا سوچا دے ٹول قوم تا میں پتر چلا دا اللہ رشتوں نے پیغمبر ظالمان دے نو یہود دا غیر پاس پیجن دے ایمان ان پر انہوں نے خیبر کے زہر ورطا واچو پچھے لے کے میں چنے پانے بلے اچھت تو نبی علیہ السلام بے دعوت اور کہے پر آگر دو اللہ تے بچ دا دمر خطرناک قوم دے یہودیان نن سمر خلاف سازشون چی دا مسلمان جوڑائی دا عیسائیان قمقل دا تاریخ ہم لکھتا سو گورے کہ نا تجزیو گورے نا دے دے اخباری رسائلو دی برطا دے تجزیو کیوں لکھی عیسائیان قمقل دے یہودو خیال دے دوکہ کئی خطا کئی مم عیسیٰ علیہ السلام سمر احترام وائے کہ نا پیغمبر دے دا اللہ دا اللہ مقرب بندہ دے پیغمبر دے مم وی عثمان کے جم دے ناس دے مونگے دون احترام کو او دے یہودو قسم دا عقیدہ رچی دے مونگو جلے دے او بیا رجم دے شوے دے اگی خوی مونگو جلے دے عیسائیان بیا رجم دے شوے دے او سیب آگا دوستان دی سر یو بل سر نا دا مسلمان خلاف پسازشون ہوتی باہر کے بادشاہ ہیرودیس بادشاہ دا وقت اگر اعلانو کوئی راوی نہیں دی مونگ پانسی کاو دا اگر خلقو پانسی بدا وچے لرگی بے براو تلو لوے لرگی ہوگا او دا اگر دا پاسا بے دی میانس کی داس یو بل لرگی پلنو باندے تکو نو سڑے بے اتو چت کابلہ سے پی خور کو دا لسونے بے والا پاگر لرگی خوارک نو پدی لسونے بے والا موی خونہ ہوئے پدی لسون پدی سینہ بے والا میخونا ہوا غر غر میخونا ہوا دا خپے بے والا دوالا یو زیکلی پا غیب والا پاسا میخو دی باوی زاندو پا دا سولے کی دیتا بے سولے وے سلیب پا غیب کی باوی زاندو مارغان برا تلو غوخی بیتے خوڑلے او پا غیب کی باتے سوا سلیب جوڑ کا ویدا پریدو ندی وجو گرد ہے پسی را پیدا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام یو زیکلی ناس تو پلو مرگرو سرا او دیرال لگا لگا محاصرہ کرا دا بادشاہ دے سپایان یہ محاصرہ ہے کہ معلومات ہے کہ ویدے کوٹا کے ناسے یوں مخبر والا ویدے والا دے گو رہا رب العالمین عیسیٰ علیہ السلام اسمان تو چت چت سورے چھو قرآن حکیم کے اللہ او اگا اللہ پاک اسمان تا پورتا بلکل جم دے وما قتلوه وما صلبوه ولیکن شبہ لہو فلدے کہ اللہ فرمائی بر رفعہ اللہ الیہ وما قتلوه یقینا اللہ وی بالیقین نرتویم کی دوی نرے وجرے ما دان تا اسمان تا پورتا کڑے اگر اسمان تا پورتا کڑو چاہے اگر کم سیڑی کوٹے تا ور ننوت دیور تا اگر سیڑی و تاویرو جدے پا کم کوٹا ور ننوت ما پس راجے دے کوٹا کے دے کہ ور ننوت دا اگر شکل اللہ دے عیسیٰ علیہ السلام تا مرین پورتا شکل لاننے نا مرین پورتا شکل دا اگر دے عیسیٰ علیہ السلام بیدی والا جد بس کلکی اگر رونی واقع وی زن نیم سکا وی دین تو زمان مرگر دا کم دینے شکری دا عیسیٰ علیہ السلام بویا تسولیتا ہے ورو خیجا چی وروی خیجا وما غچالی وسلو کم مڑے کم جامعی تے خواش گوری ہے لکا آگا دا خواہ زمان دا آگا مخ کوئی تک دا عیسیٰ علیہ السلام پشانتی دے خلان دل اللہ سنو خپے خوئی زمان دا آگا مرگری نورو بھی یہ لکا آگا عیسیٰ علیہ السلام کا دیوی آگا زمان مرگری سے شو او کدا زمان دا آگا مرگری عیسیٰ علیہ السلام سے شو قرآن کے اللہ وی ولیکن شبہ لہو پلوے شک کے پرے یہ مصیبت کے پریوت ہے بر رفعہ اللہ علیہ اللہ ایمان دان تا پورتا دیکھوئے مغمر
الله ما قتلوه نه وجل دي وما سلبوه نه پسوله کړل دا الله قران اوس دا عیسایانو عقیده ده عیسایانو اوسنه عقیده ده چې مور ور پسې جړل نو بیا الله دې راجم دې او مور لراغ او په یو غار ته ننوت او دا عیسی علیه السلام دا الله زویره العیاذ بالله او ځان سره اوس الله بوتل دی او خپل بچی وسره د عرش خوا کې ناست عیاذا بالله او انی عبد الله ورسوله عیسی علیه السلام وی دا الله رسول او دا الله بنده یم او دا زموږ عقیده ده الله له نه زویشته او نه وله لورشته دا الله زوی ته څه حاجت دی په زوی څوک څه کوي زوی خو خلک دې له کوي چې زه بوډا شم چې زما خدمت وکړي نو په الله بوډاوالی نه لري زوی خلک دې له نیسي چې زما د مرګ نه پس به زما وارث وي نو په الله مرګ نه راځي دوی په لوی شک او په شبهه کې پرېوځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت نه مخکې به بیا عیسی علیه السلام راکوزیږي دنیا وعدې نه دی کړی د درې دېرشو کالو په عمر کې بل اسمان ته ختلی درې دېرش کاله عمر یې اسمان ته لاړ بیا به کله راکوزیږي هغه وخت به راکوز شي چې په دې علاقه کې فتنه راشي او داسې فتنې راشي لکه اوس چې کومې فتنې روانې په ټوله دنیا باندې د عیسایانو حکومت کېشي تر دې حده پورې چې د مکې مکرمه او د مدینې منورې ګوان ته به هم د عیسایانو حکومت ولسي الله دې دا دوره اوس نه راوړي یعنې چې مونږ اندازې ته ګورو ځای په ځای ورته دي دا پې خښۍ یو یو ځای کې پې جماوي خو ان شاء الله چې دا هغه زمانه نه ده دې نه مخکې دوی عیسایانو په دې دنیا باندې یو وخت قبضه کړې وه جنگ ازادي او هغه 1857 هغه کیسې پیسې تاسو اورېدلې لیکن الله بیا خپې وستې خو دا دوی کوشش دی یو وخت دې په دنیا هغه هټلر او هغه دور او د انګریزانو پر عیسایانو په ټول دنیا باندې د قبضه کوشش کړې پروردگار هغه خپې وستلې لړل بیا په برتانیا او په امریکا پورې محدود شو اوس بیا لګیا دي کوشش کوي ان شاء الله بیا به الله خپې وباسي څنګهږي بنا کوي خو خیر د دې کوشش دی دې بلاش په دې ټوله دنیا باندې قبضه وو چې په دې دنیا باندې دوی قبضه وکي عیسایان دغه وخت کې رب العالمین بیا حضرت مهدی را پیدا کی مهدی به پیغمبر نه یو نیک انسان ډیر خلک به دغه وخت کې د مهدی توب دعوه کوي ځکه مسلمان به ډیر کمی مسلمانان به په دې پالاقو کې خو پټ به لګ لګ به شام کې به لګ به مکه مکرمه کې به مدینه منوره کې به یو جاری به الله ته فریادونه به کوي بیت المقدس به هغه په قبضه لته لګي ته په علاقې کې څومره دی بټول کافر او قبضه لته لګي وی مهدی با په مدینه شریفه کې را پیدا شي او د خلکو نه به دی را تختې نو مکه مکرمه ته براشي او په مکه مکرمه کې با خلق د سره بیا د خلافت بیعت وکړي دی به د خلکو مشر شي لاس پر ونیسي او نه خبرې سي نوم به د پیغمبر علیه السلام فرمایي زما د نوم په شان دی محمد بن د پلار نوم به زما د پلار د نوم په شان دی عبدالله د مور نوم به زما د مور د نوم په شان دی آمنه او ظاهری شکل او خوی به زما په شان دی او دوا به غټه نه خوي دوا یو نه خبرې دی چې په دغه روزه کې چې خلک د سره د بیت الله په خوا کې بیعت کوي د شپې بس په مه تندر نشي ټول دنیا به وته وګوري چې په مه تندرونه وي او په پینځل لسمه روزه باندې بنورم تندرونه شي هم په دغه روزه په میاش کې بس په مه تندر نشي او د هغه روزه په پینځل لسمه روزه باندې بنورم تندر نشي او دې بل مقام ابراهیم سره خوا کې وی چې خلک به د لاس نه رونی سي او بیعت به وسره وکي او غټه نه خبه بل دای کې د اسمان نه به یو غیبی आवाज وشي ها دا خلیفۃ الله دا د الله خلیفہ د مهدی اطیعوا له واسمعوا له دا د اطاعت تابعداری او خبره وره دا یو غیبی आवाज وشي دا به غټه نه خي پس خلک به رونی سي او بیعت به وسره وکي خلیفہ به کې او دا دغه عیسایانو خلاف بده جهاد شروع نو دی بدن سره د مکه مکرمه د مدینه منوره لخر راوالو د مشه شام ته براش عیسایانو سره جهادونه به شروع شي کله یو طرف ته جهاد کله بل طرف ته جهاد عیسایان هم پکې مري او مسلمانان هم شهیدان کی او دی به بیا راشي
بیت المقدس ته چې دا کم موجوده شام دی دا علاقې ته به راشي. دا به بله فتنه به راوځي. دغه مخکې د عیسایانو فتنه وه، بله غټه فتنه به راوځي چې هغې ته به دجال فتنه وایي. دجال به راوځي، دا یو لوی خبیث په زنځیرونو په جزیره کې تړلی دی، به راخلاص شي او دی به ګرځي په دې خلکو. خلق به په ایمان راوړي، دعوه به کوي چې انا ربکم ستاسو رب یم، انا الهکم ستاسو لوی خدای یم. تم ایمان راوړي، خلق به لګي دړادړ په ایمان به په خلک راوړي. ولې؟ ځکه چې هغه سره به ډوډۍ بهوي. نن سبا خلک ډوډۍ په لاړ څه پرېږدي، هغه سره به مالي دولت بهوي. د ځمکې دا خزانې چې په لاره ځي، الله به داسې قدرت او طاقت ورکړي چې په دې غرونو کې وځای په دې څومره سره زر او سپین زر پراته دي، هلته به ورته پته وي. رو به غور ځمکې ته وي، رو به سره سپین زر سره زر دی، او سره زر به میدان ته راوباسي. نو چې خلکو له روره څوک سره او سپین ورکوي، په ایمان څوک څه د پیسې دپاره قسم دی چې خلک ایمانونه نه چې هر څه پرېږدي. ولې نه پرېږدي؟ دا چې څومره د امریکې او د یهودو جنټان دي، دا څوک دي؟ دا مسلمانان نه دي. د پیسې دپاره د یهودو جنټي کوه، د پیسې دپاره د عیسایانو جنټي کوه، د پیسې دپاره د مسلمانانو خلاف سازشونه کوه، د پیسې دپاره دي. نو خلکو له پیسه به ورکوي، دولت به ورکوي، مال ډوډۍ هر څه به ورکوي، او ګرځي به په دې ټوله دنیا باندې چکر به لګوي. او چې څوک یې خلاف کوي، وسره به اور روانې، اور هغه اور کې به غورځي. او چې څوک په ایمان راوړي، خوشحالۍ به ول ورکوي. نبی علیه السلام فرمایي چې ګوره، دغه اور جنت دی، او هغه سره چې کوم مال او دولت او باغونه دي، دغه جهنم دی. څه مطلب؟ که اور ته وغورځولې، یریږه مه، نیک به جنت ته ځي. او که خوشحالۍ درکړې، نو ظاهر کې خو جنت دی، خوشحالي ده، باغونه مال دولت دی، خو دا د جهنم ذریعه ده. د مدینې منورې خواله به ورسي، کوی دجال به په ټوله دنیا ګرځي. صرف مکې مکرمې او مدینې منورې ته به نه شي داخلېدی. د دې دواړو ښارونو په لارو په کوڅو په درو باندې الله به فرشتې ودرولي، دوی به نږدې کېدې هم ورته نه شي. مدینې منورې دې خواله به ورسېږي، نوې زلزلې به په دې دواړو ښارونو راشي. نو چې کوم په دې دواړو ښارونو کې خراب خلک وي، هغې به تېره وځي د مکې مدینې نه، د ملګري به شي، نیکان به پکې پاتې شي. یو کس به راشي، د دې دجال چې کوم څوکیداران دي، هغې ته وایي څه شو هغه دجال؟ هغې به وایي ښه ده، به موږ د خدای ګستاخي کې، هغه زموږ خدای دی مړی کې. انور به ورته وایي نه، تاسو خپل خدای په دې تاسو ته نه دي ویي چې زما متعلق څوک ارڅه وي وجنې به نه ماله به راولې، دی چې خپل خدای له یې بوځي. دا سړی به ونیسي دجال ته به ور مخامخ، چې ور مخامخ یې کې ورته چې وته وګوري، او ما خو پوره یقین راغی چې ته مغه دجال یې چې د کوم مطالبون ته دواړو جهانو پیغمبر ویلې. ولې؟ ځکه نبی علیه السلام فرمایي وي دا ښی سترګه به لکه د انګور په شان تک شنه وي، ړنده به ړنده، او لکه د انګور شین انګور په شان به بار راوتي، د شینولي په شان ته قبیحه به ښکاري. او یې ګورې پوه شه ای مسلمانانو، الله ګورې ړوند نه دی، دا سترګه ړنده ده. او په دې تندي د پاسه به لیکلي کاف پیره، کاف الف پیره کافر، دا به په تندي د پاسه لیکلي شوی. خو مسلمان به پیږي، کافر به نه پیږي. مسلمان به پیږي چې دې پیږي کړي. نو چې څنګه وته وګوري، وي موږ ته ما یقین راغی چې ته ماغه خبیثه دجالې د چا متعلق چې موږ ته د دواړو جهانو سردار فرمایي. دجال به د بټه رونیسي خلکو ته، به یې خلکا کدی زمړ کم او بیا واپس جم دې کم، زمون خدای به ومنه، زما خدای غیب او توي سیب مون پکې مخ کلا شک کلا کړي دي، او غازم زمون خدای وی دا سی به راځي دواړو خونه اونی سي، دا مسلمان باندې به اونی سي، او دا سی به راکایږي، نیم به یو خو غردې، نیم بل خو مړ بش. او بیا به د دې وجود په دې مینس کې دا سی چکر ولګي، نیم وجود الته پروت، نیم دې خوا پروت، دا سی به لاړ شي راشي. وی مړ مې کګن خلق وی او صاحب وی واپس جم دی کم، کمی جم دی که تاسو بماو منه چیزا خودیم، وی صاحب مخی نم منن بیا با وات آوازو که دوارا اندامون بیوزه شی، بیا با جم دیش جم دیشی دجال با دی تپوسو کی وی وای کنا اس میں خدای منه کنا، وی اس میں در باندی پورا یقین را گی چیغا خبیس دو کا باز جد دجالی اس خودی پورا ما تخپل پیغمبر ام دق سیوی دیری چیو کس را بدا چل کئی اس میں پورا یقین را وی خرابی نیسی بیا وجنا. نبی علیہ السلام فرمایي چې یو ځل د یو سړی مړ کو دوباره نشي وجه، طاقت یې نشي پیدا کړ.
زور باور کئی نبی شی وجل ایوار سے چاڑا روڑے چاڑا برا روڑی چاڑا روڑی پا مرے بولے ایک دی نبی علیہ السلام فرمائی دا مرے بولے اللہ رتا انبی پشان کی وجل بینش اور ببل کی اور اگا دیتے دل غردوم اور کے بے غردائی اللہ با پیوی اور گلے گلزار کی آغا ساڑی بخل کو تا چگہ ہوئی دا سنگ خود ہے دا ما خودی مل کیوں سا دا دجال دو کباک دا آغا دینا با دجال روانش روی فتنہ را چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دجال ذکر کو پیو مجلس کی تمیم الداری او صحابی دی آغا بی مرگری و سرم دانا خی اللہ نبی علیہ السلام زمانہ کے لگے لگے سکارک لی وی پا کشتے کے سوارو اب بادبانی کشتے ہے ہوا پا دور چلے وی ہوا دا سمت مقابل بل طرف ننا لے زمان کشتے ہے جزیرے تا یوڑا وی اگا جزیرہ کی منکش انسان پا کے نشتے اس پدی سوچ چوچی دا جزیرے کے دا دی ہوا دا توفان ختم شی من بیاخ پلی کشتے توقی اور روان وی خیر جزیرے تا چی من سنگا ورلو یو حیوان دے ناشنا حیوان دے او دا سے ویخت دی پہ او ببر ٹول وجود پہ ویختو کے ڈک دے وی منگتے ہو یاری دے وی منگ سارے خبر شورو کے چیتا سو سوک ہے منگوی چی منگو عرب یو وی میں یاری زا جاسوس ہے جاسوس خدا ہے پاک جاسوس دل تسکے دا خلوے بلا دا دوبرا ویخت دی پہ ٹول وجود پہ ویختو کے ڈک دے دا سا بلا دا وی ما تب تا تعجب پہ نظر والے گو رہے تا سو ورش اخوا دا دے اونو ناخوا وروڑے ال تک یو بلا شی بوی امام الگر تو چتا سو راځي چې ورشو دې بل شی بسی وی چې ال تورلو یو انسان دې په زنجیرونو کې تړلې شوی د خپل نام تړلې دي او د لاسونو نام تړلې شوی دي په غټو غټو زنجیرونو او ټوب کې داسې او چت شو بیا راخلاص او یو لوی چې غو بس وی مونږ ته تاسو کو چې تاسو کې وی یریدو ته وی چې دجال دجال تاسو دا کوم ځای مونږ د پلان کې نه اته وی را نه تاسو کو چې راغه د امیینو پیغمبر د نبی علیہ السلام یو لقب نبی الامیین دی هغه پیدا شوی دی مونږ وی او کوم ځای دی مونږ د مکه مکرمه نه تللی دی او مدینه منوره ته هجرت کړی ملګری شته کنا او ملګری خو شته جګړې ملګړې چا سره شروع کړی دی کنا او جی جنگونه خو ډېر شروع دی کله بیا ولا شکست ورکړي کله په خپل ملګری دغه کې په فلان کې علاقه کې چې هغه تبری خار کې هغه دریاب دی هغه شته او جشتا وی خا ان قریب دا ادا غا دریا با اوچ شی یو ساس کے او بابا پکینی او دا سی سنوری خبر امراتا اپنے مونگوی تسو کے وی دا دجالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لرا رہے ہو دا او دا دین امخ کی نبی علیہ السلام مبارک صحابہ تا دا دجال متعلق لوی تقریر کرو بیانے کرو دی راغی پا دین ایمان اولی تا راغی پا پیغمبر علیہ السلام ایمان رو مسلمان شو او دی ایمان نفس وی سیبی او قصہ در تنکو ایو آیا وی دا قصی پلار را روانو یو جدیری دلارو دا قصی یو شبلا میولی دلار وی دی خلقو تاو آیا تمی مداری اغتول واقعا اغا صحابو تا بیان کلا صحابو وی اشہدو اللکا عبداللہ و رسولو ذکر اللہ رسول تاج را تا کما قصر الدجال کردو بیعنی اغا خود دا نو آوری دلیو دلار تا اغتول پورا قصہ ہوگا مدینہ منورہ کی وصلوی یہودیو دا غزوی و مدینہ منورہ کی علماء بعض علماء لکی جرا آغا سلین دجال جوڑ شوید او پیغمبر علیہ السلام مبارک دا آغا یو باخ کیو نبی علیہ السلام دا آغا ملاقات لام تلیو یعنی آغا لام ورگلی دا آغا کہ نبی علیہ السلام ورگی از اک آغا کیم دا سی بازی نخیوی چی خلقو چابوی دا آغا یارا نبی علیہ السلام جرا دجال متعلق کم خبری کئی داو مغد یو دل نبی علیہ السلام ورگی تپوس تے کہیں اللہ کہوی تسید ہے وی ما تے تخ کاری تخ دو بودا پاس وی نبی علیہ السلام صحابہ تو ویدہ دیر شیطانانو تخ تیل وی سے خبر رہا راضی کن راضی وی سے بیو خبر رہا رشتیہ راضی دو دروغ راضی کل دو رشتیہ یو دروغ ہے دا خبرون رہا راضی نبی علیہ السلام کو فرمائے اللہ شیطانان دل دا واقعات رہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتا فرمائی وی ما پڑکی او شیپ پٹکڑی دی راتا ہوئے ما سا پٹکڑی دی دیلکی مصر دی پیغمبر علیہ السلام صحابہ تا ہوئی ما صورت دخان ورتا پٹکڑ صورت دخان آگا یا تو نمی پدی لکی راوستل او دل تکی می پدی دلکی پٹکڑ دی پیدا ما پڑکی سری دی وقتی وی نور نپیگم خود دخ دخ پکی رازی چخ شرک شا
حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ را وستا ویدہ اللہ رسول وجل مینا وینا گواری کدا دجالی نو تینش وجلی دا وجلو کس عیسیٰ علیہ السلام او کد دجال نی ولیو بیدای انسان وجلی بیا آقای عمر کی فیروس تم غیب شوید پتہ نہ لگے دلی چطر رک شوید خو جکا میں نخیب نبی علیہ السلام دا دجال متعلق یادو لیک سر بدکی موجود ہے نظر کا بعض علماء ہوئی چھے دو مغا دجال بار کے اب دجال برا شید آغا فتنہ با پدی ٹھوڑا دنیا خورش دا خدای دعوی با کئی جسے تے سوگواری ور کئی با بلکہ تردیہ دا پوری یو قوم لبرا شی جتا سو پمہ ایمان روڑے اغیب ہوتا ہوئی چھے زمون زامن ملا شوی دی خدا میں ملا دا خدار اللہ جمدی کولی چھے نبیہ در باندی ایمان روڑو ویڑے را خدا اس پہ دل جمدی کا مقبرے تا بلار شی آواز بو کی اگا خلق با جمدی نشی خو شیطانان برا دا تابیوی نو شیطانان با دا اغی سڑی دا زامن و دا خد پشکل شی نا اغی بوی چی دا اگر جمدی میکنن دا پا دے فتنہ برا وانی گدو نو دیکھوا دا عیسائیانو فتنہ دیکھوا را دجال فتنہ لالا مہدی لار دا غطا شام تا پا دے درمیان کی برب العالمین حضرت عیسیٰ علیہ السلام را گزتی دا دے مش دا جامع مسجد پس پینا منارہ با فرشتونی ولی او دا بر اسمان نبی را کس کی دنیا بہت دور دا مازیگر وقت میں باند دا مازیگر بشے بھی کسی گرا کس چی نمانزا وقت بھئی نو حضرت عیسیٰ حضرت مہدی بورتا ہوئی علیہ السلام وی ورمخ کش نمانزا وقت دے وی نا امامت ستاسو حق دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی زمان امت اللہ دم ریزت ور کردے دے چی عیسیٰ علیہ السلام پکا مڈلہ کی موجودی امامت باغا نکلی زمان امتی بے کئی رینا امامت تاسو حق دے تاسو کیا کس ورمخ کشی امامتو کے نو دا مازیگر ان بی منز با پا مقدز مکا عیسیٰ علیہ السلام پا حضرت مہدی پسیو کی عیسیٰ علیہ السلام تو بیا مہدی پور اجاری خلق با مورتا اجاری چل شکر دے چلا لے منکو پلوی غم اختیو خلق تو لال کافر شو چاپا دجال ایمان رو سوک دے عیسائیانو مرگلو شو کورونا آگوی قبضہ کرے علاقی رانا آگوی قبضہ کرے او دے وقت کی بد دجال امرا رسید لی شام تا وی کہ دجال خبر شی چی او سڑی لاسمان نراکو شوے دے زانتا عیسیٰ وی اب پوئی شی وی تختی با دکا نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال عیسیٰ علیہ السلام تا اور مخامخ شی دے بدا سی وی لکی گی لکا مال کا چوبو کی واچے وی لکی گی عیسیٰ علیہ السلام بے تعاقب شروع کی اور پسے بچی اور اللہ اندی بے کی پنیزہ بے وی مردار بے کی دجال بے مرشی خلقو تباغا نیزہ و قی اولی دا تاسو کہ دجال خدای وی نو خدای سو کو جلی شی مڑا میں کہا کنا دجال چی مڑ شی بیا با خلق دا عیسیٰ علیہ السلام مرگلتیا شروع کی سوچا خشتا خکول مسلمانی وش مہدی با داغی وقت وفات شی سو کوئی وکالا سو کوئی سلویخ کالا دا با عیسیٰ علیہ السلام پا دے مخدز مکہ حکومت ہوگی بلا فتنہ با داغ درمیان کرا شی یا جوج و ما جوج برا خطا شی اما اللہ یو طرف تا بند کری دی اغی براش چی اغوی راشی دا دنیا دا خلق با وجنی پریدی بنا یو بم وجنی بل بم وجنی او دا سی براشی دا لوی دریاب بحیره تبریه لوی دریاب دی پا غی چی راشی لوی دریاب دی نو دا غی و بوتا باور متوجی شی نو چی دا مخ کی خلق کی دا دریاب نا پوریو دی او روستی لارسی نو پا دریاب کی وساس کی و بمنی اور وستانی بہو یہ لکا دے زمکہ باندے خود اوبو سنخہ نخانہ خوشتا لکا چی دل توبہ وے جو اب آگا نور بلاغان اس کے لی پا مخد زمکہ با اس سو کم پرینے ٹول بم لکی یو بم پرینے دی او بیا بس چلو کی بیا با لندے راوالی یو بلتا بوائی وی دا زمکہ مخلوق خو مڑکا رازے چی برا دا اسمان مخلوق سر او جنگ کو فرشتو سر او دا اللہ مخلوق سر جنگ کو او عیسیٰ علیہ السلام بداغی واقعی پلو مرگرو تا وی رازے چی من کوہی تور تلار شو دا غر شاہ تا پٹ شو زکر دوی سر زمون دا جنگ طاقت نشتا نو چه کم سوچا مسلمانان دا عیسیٰ علیہ السلام مرگری دا بطول اگر طرف تا گونش دا غالا قبر یاجوج ماجوج نا اللہ محفوظ کی یاجوج ماجوج ام دا غس انسانان دی لندی شکل والا نبی علیہ السلام فرمائی والا والا شک قدونے دی پلن پوزی دی غنڈی مخونے دی او والا والا قدون زکر چه گورم ما ترا چینیان خکا دی دا غد شکل زکر لندی پوزی پلن او غنڈی غنڈی مخونا او دا قد نوارا او یہ دمرا بڑی ری چی دا شمیر نبازیاتی ممکن نم دے قوم کی خدای پاک دا غیر انقلاب راوانی پتہ نہیں لگی اللہ تا پتہ نو لیندے با براولی اللہ بے والا رنگ کلی دا وینو رنگ با آغا غشی واپس را لے گی او گو رہ کنوی برا فرشتے ملیک لے بیا پی رب العالمین پا دی ترخونو کی دانی رو خیجے ٹول با ملش چی ملشی بین بشوروشی سخا بین عیسیٰ علیہ السلام با اللہ تا فریادو گی چی یا اللہ دا پین دلاسا من گردے دے نشو نا
نو بیا رب العالمین یو لوی باران راوی او غټ غټ مارغان بل د زنګل راشی هغه مارغان بر دی وجودونه اوچتای خریبا او پس به سیلاب راشی هغه وجودونه به دریاب تا لوشی زمک رب العالمین پاک بیا بلاغین په د عیسی علی السلام حکومت پر مقدس مګه قائم شي او داسې عبادی به چې انګور به وای داسې غونچک کوي چې یو قوم ورته کینن یو غونچک باندې اخلاصول غټ غټ انار به میوه به او د عدل انصاف حکومت به شروع شي مدینه منوره کې به عیسی علی السلام بیا وفات شي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کومه کوټه مبارکه کې دفن دي نو یو وسره حضرت ابوبکر صدیق دی یو حضرت عمر فاروق رضی الله عنهما دا یو قبر دی خالی دی اغا نبی علیہ السلام فرمایي دی کې به عیسی علیہ السلام خخیږي اغا دی کې بخښ نو د عیسی علیہ السلام نه پس به بیا کفر راشي په دنیا کفر به بیا شروع شي مسلمانی به ختم شي ورو به مسلمانان مري کوم چې نک مسلمانان پاتې دي او لوخړه لوګي به راشي هغه سره باغی مړ شي دا خلک به په مخ د ځمکه داسې وي چې الله نوم به نه پیژني الله بنه پیجن او یو بل سره به داسې جون تیرې لکه د حیوانات د ځنګلو د سپی او د خره دا چې څنګه یو بل سره کم جون تیرې دغه څه جون به تیرې نبی علیه السلام فرمایي علیهم تقوم الساعه قیامت به په دغه خلکو راځي چې د الله نوم بنه پیجن بربند به ټول لوغړ او دغه څه یو بل سره به ګنده زندگی او جون تیرې په هغه قیامت راځي نو دا زموږ عقیده چې حضرت عیسی علیه السلام اسمان کې جم دی دی بالکل الله به راکوځي اغه صلیب بماتی کم ته عیسایان سجده لګی اغه خنزیر عیسایان وته مقدس حیوان وای ابا وجنی اغه بالا علی او ختمی به او خلق ته بداخ کار کوي چې زه ګورینه خدای مونږ د خدای زیم د الله بنده او اخیر جهاد د عیسی علی السلام بدغه يهوديان سره او کتلی د عیسی علی السلام د يهود د لاس بر اسمان ته الله کي جوړ اوس په سازش د يهود د عیسایانو د مسلمان خلاف شریک دي شریک سازش دي لیکن پامینس کې کله مسلمان نوزګار شو دا دواړه یو بل کلک دښمنان ولې ځکه يهود اوس هم د عیسی علی السلام متعلق ډیر غلط سوچ لري ډیر انتهایی غلط مونږ ورته الله بنده وایو مونږ ورته الله پیغمبر وایو هغه ډیر غلط سوچ لري نو خبره مې دې پوره کوله یو خدای عیسی علی السلام متعلق بیان کړو او بل د يهودو او دغه خلکو هغه ساده شونه مې درته بیان کړ نبی علیہ السلام فرمایي چې کله دعا کوي نو په دعا کې یو دام وایي چې الله ما رد مونږ د دجال د فتنې نه وساتي اس پته نه لګی د الله د انقلاب په لاسو کا لاس کا لکه په دې کاله کې دنه دنه د انقلاب را وستی شي د دجال د فتنې نه دی مل الله محفوظ وساتي او رب العالمین دی د يهود د عیسایان دا زور وبکی دالي ولا خدای ختم کی الله دی مسلمان له غلبا او الله طاقت ورکی اخونا وخت نو یې اسلام آباد کې اجتماع را دعا غواړي الله دې په خیر او په خوشاله سر ته ورسي امت او مسلمان ته رب العالمین فائدہ نصیب وګرځي روزه متعلق پر ادالو کې فیصله بل او شوی د زیارت پروس باندې یقینا روزه ده ساتون کې زیارت او چهارشنبه پښپ په میاشت ته کتې شي نو کله چهارشنبه پښپ میاشت کار شوا نو چهارشنبه به روزه ای کله چهارشنبه پښپ کار نه شوا ته زیارت بیا یقیني روزه ده ځکه چې دا ګل د شپې سو گوا پیدا نه شو د شوقدر د شوقدر گواهان د ګل پیدا نه شو نه گوا نه په حساب د چهارشنبه یو کم دیر شبه راځي او د زیارت دغه راځي دا نو که زیارت چهارشنبه دیر شمه راځي نو که چهارشنبه شپې له ښکاره شوه نو په چهارشنبه به شي او که نه جی زیارت یقیني ده په واده کې د خور یا د لور په واده کې د الک د کور والا نه خلک روجي دغه اخلي ډوډۍ موډۍ اخلي دا څنګه د په شریعت کې دا ښه خبره نه ده بعضې خلک او د الک کور نه روجي لي او دغه ته لي دا ډوډۍ موډۍ ته اخلي دا ښه خبره نه ده خپلو میلمنو نه ډوډۍ ورکوي او د الک کور نه یې غواړي کدي وس کېږي نو که کدي وس نه کېږي څه ضرورت میلمانه پرې خپل پاله ډوډۍ د هغوی نه دا زموږ په دې وطن کې یو غلط رواج دی ښه دا ښه خبره نه ده دا خو زما په خیال چې په بله جمعه چې ته ویم وخت ناوخت لري دعا کوي الله دا فتونه مصیبتون نم پامن کے ساتھ دا دوالو جہانو خیرم نصیب اللہ دا فتنون نم محفوظ کی اللہ دا طول مسلمان عمیان کے اتفاق و اتحاد راول مردگاون دا پار دو کئی سوک مسلمانان مردی اللہ دل جاہ دا طول مغفرت نصیب بعضی مرگری بیماران دی اے میرا کے والک بیمار دی سار داغلی ویم دعا وطا ہو کے اسپتال کے پروت تھی اللہ تعالی دیولا شفا ورکے نورم سمرا مریضان دی اللہ طول شفا ورکے کسو قرض دارانی قرضون اخلاص کے دا حلال و رزق نصیب کے اللہ دا فتنو دا دجال و دا فتنو دا قبر او اللہ دا حشر دروازه د فتنو د عذابونو په امن کې ساتي
دوالو جهانو خیر من نصیب کی حاضر جمع چ سمرا دا تاتے اللہ لا سجد کرے دے اللہ زمونږ دعاګان قبول کړي اللہ زمونږ دعاګان قبول کړي گناہوں نہ معاف کړي اخر وخت کې بخری دا کریم نصیب کی جنا الہ الا اللہ